السلام علیکم پیونی ویلا کی تاسو په خدمت کې حاضر ده شاکر خان لالا اور سروای خان خبر تر زمانو چې یو ځل بیا د لانزو ښار نوم وو ته یو ایگزیبیشن دی د لانزو کلی کې او هغه ته روان یو ایگزیبیشن نه چې صاحب هم ناست دی لالا جان هم ناست دی مکمل ڈاکڑے انجوائے کوئی لانزو خار دے روانی ان شاء اللہ اللہ رب سر شرکو ٹیکسی چکے گئے ٹیکسی گڑھ تو الٹوگان پر ایٹ چلے یہ گاڑی تو بار پگن ارزان ارزان شل ذرا دیر ذرا اوبر یہ تو مرسڈیز ہوئی گئے نا اچھا دا چلے دا پی ڈبلیو ایم مرسڈیز دا وی ایٹی می ایٹی سپر آٹ کون آٹ دا ٹول گاڑی نہیں خالی چپکے رضا منو بس لار انجوائے گور خانہ مزید لے لے گنا اور کوئی کمنٹ نہ اور کوئی شیئرنگ میرے درز درز سپورٹ کوئی گنا تر زامن چشمو خبر ہے گاڑی والا بدر پسراو لے گا گندونے درد کی چیز ایسے بار ہوتا ہو رہی بلڈنگ شنی پر دے تو گڑی بوڑے تب گڑی چی دھوڑا موڑا دی بار نہ رہو Thank you.
होटल दरावर रसीद साजीबान मेरे है नुआन मेरे कहानान मेरे अबर अब चढ़ाई मन लगी थी ली थी हपासो पड़ा खा के होटल ले रहा है रिसेप्शन और दा जमीन भी गु दा किसी इतर जमा दा वो रावर रसीद कमरा दा बेगुने मेगुने के खुदा दा गेट बन जे बारुजी लाऊं शेल तो सामान लगाऊं نو تاسو که دیزی واشروم که تیشه گیرد بگی نیشت ایلاس و انزلوزی و مخامخ مار خوب بایی ده سکاولوزی دو بگی ده لنبازی نه گیرد بگی نیشت ها دویم که در سره او ده رو رو بار که نه او تبا خپاسو ورل دکینه دا کیسه دا هوټل کې بهر دی دا ټولې کمرې کمرې او بهر زما بهر دنیا م درته خیمه چې دا کلی څنګه دی څنګه نه دی دا لیپټون ځای دی کرسۍ هم پکې لګېدلې دا بچی نه کې لیکل مې کلی کړي دا لږ خو پېژنې کنه سمارټ شاګیري سکې بیا دا کیسی دی دا سوچ کوئی ماما آئی ایم گوئنگ ٹو لینڈی گیارہ فلور سیون فلور اوکے اوکے
دا ټولګي مخامخ ریسپشن دی ماما لیکل کوي دا بار خلکو سټال مال لګولي خو ډېر ښه مخلوق دی کې چشمو ما یې چا نظر کار نه کوي خیال نغه وټل کې دی کلی دی پاکستان خار نه وخې زګې بلډینګونو په ټوګوري کوم چت اوچت 20 چت 25 30 40 50 چت پورې پکې بلډینګ غا نه کنه او دا رسی دی نو خارګې شان نشتی کلی دی زه سې وې دوی چې خارګې شان دی زره وته ما نور سبزی خورا وړو او الوګان پاتې شي چې دا به سبزی ولې کې د پورتګال ماما الوګان یو الوګان مې راوغښته او دوه دانې الوګان دي کنه اسې لږ مزل ورته وکړم چې دا خلک څه کوي او څه نه کوي بس ښکلاګانې دي ځي دا دي چې تش بوټي دي کنه بوټي لګولې دي هر ځای کې بوټي بوټي داسې شړې شړې وایي چې بیخي به څه درک نه لګي تش به غرون نه وي او دا شړې شړې وایي یکدم به داسې یو کلی راوځي چې خار نه وي کلی او دا غټ غټ بلډینګ دا نه دا سیستم یو دا به مې سپروټ موټ کړلې من دا کیسی دی تر بچو سوچ کا وای نو ادی کلی سہا تری می دی ہنیان دے کہانیان دے دس سینی می دی ساجی بنو منی دی مالا اوس بتاو اس نیمیا کم کم یاد او چرگانو تو ورا اے چرگانو دا روډ د سیتلې دی کته اوس په تلې دی او دا روډ د سیتلې دی نو زبا داسې زما او داسې او داسې الکه هوټل خو د سیده شاکيري او بل چا کرا لاړ شي بیا به خلک وای چې الکه شاکيري بل چا کرا لاړ نو تر زمونو کوم خوخه دا ویډیو په دې ځای راټول کو زکه سړی سفر وای کی یو ستړې شي او بل سامانونه مولا گئی نو ځکه موقع وه که نه انشاء الله تعالی د دې کلي ویزټ به در کوم که وزګار نه شي چانس ونه لګي نو بیا خو به ګسې څه کېږي نه بیا اجازه ته راکوئ ښه ماما پکوړې دي کسې چرپوټي موټي دي سیمپلې دي هغه دغه کرپا کرپ ایخا تروریانو دا کیسی جنکی سلام په واجه د خپل یار د وخان دی دا غا هوټل له هونینګ هونینګ نوم دی خیر کلی هونینګ او غلا استوږي غرونه دي بس یو زی وګورو بس 50 کروڑ خلک به کې آباد کی یو غسه کم هم ندی کنه ان شاء الله بل ویڈیو کی بک اپ لگاؤ السلام علیکم